د 1915 یم نه را په دی خوا هر کال ملګری ملتونه 14 نومبر د زغم او عدم تشدد د ورځې په هیست مانځي، تر څو ټوله نړۍ کې د بلابلو افکارو، نظریاتو، عقیدو او کلتور لرونکي وګړي د یو بل درناوی وکړي، خپل نظریه د زور او جبر په ځای د دلیل له لارې وړاندې بوزي. پوهان وایي د دوو نړیوالو جګړو پسته د دنیا قانونه په دې پوه شول چې د پرمختګ لاره فقط د یو بل احترام کې پټه ده. کتانه یو سړی اختلاف لري په شکل کې، په رنگ کې، په معاشي نظام کې، په سیاسي اقتصادي نظام کې، یا په خاندانی نظام، د رشتہ داري په نظام کې، نو ته دا غینه خصوصونه د انسانيت په توګه باندې خصوصونه غستل دي، او چې کوم سيزونه د انسانيت د پاره معنی دي، نو په غي باندې خبرې ترې کول دي، په زور باندې خپل نظام، خپل نظریه نه دی ورټومبل. زیاته هم دغه وجه د چټو نړۍ کې قانون جمهوریت سیاسي نظام ځکه فقای چې دغه نظام کې د یو هیواد د نن ټول اوسیدونکو ته برابر حقونه ترلاسه وي. خوای د پاکستان د جوړښت نه پس تر یول سکالو پورې دلته کم باقاعده اساسي قانون نو، بیا وروسته هم فوزي آمرانو د مارشل لاګانو په ذریعه په زور په خلکو قوانینو منل چې ورسره ټولنه کې زغم په کمېدو شو. په ځانګړي ډول د کم شمېر عقیدو، نسلونو او ژبو سره زیاتې اوس هم په نظر راځي. نان مسلم ول اسم چې د اسلامک سټیټس کې چې د اقلیت نه مراد نان مسلمز دي، نو په کار دا دي چې زمونږ د ژوند چې کوم فیصلی کیږي په هغه کې زموږ مذهب، مذهبي، تہذیبي، ثقافتي او ټریډیشنل چې کوم روایتي هغه آئین پاکستان هم آرټیکل 20 او 21 دا ګارنټي ورکوي چې ټول فیصلی زموږ آئین او د اسلامي روایتو په رڼا کې به کیږي. هغه ځای کې زموږ پریزنس هغه سي نشته چې څنګه چې پکار دي. وایي باوجود د دې چې د عیسوي، هندو، سکھ او داسې نورو مذهبونو سره تړاو لرونکو د پاکستان عدالتي، تعلیمي او د صحت نظام کې ګټور خدمات سره کړل، خو 15 اویا کال وړاندې چې د اقلیتونو شمیره د ټول آبادۍ تر 100% پورې وه، اوس د 40% نه هم کمه پاتې شوې ده. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس آف امریکا، ډیوا، پیښور.